والده صاحب له د هارت اٹیک شپې راغله هغه مبارک کې بیا مو بل هسپتال لور سرکاري علاج کې علاج نور ممکن نه چې کم ټریټمنټ او هغه په شپې سره وکړورته چې ځان ورسو د زړه د فارا د ایسی دی غله هسپتال له شپې شرا ورسیدو پریشانی خو ډیره وا خو الله جل شنه دې صحت کارډ ول سره ډیر خو کی مو چې سرنګ راغلو دا خپل شناختی کارډ مو شو کړ دی چې الحمدلله دا شناختی کارډ تاسو صحت کارډ د پدی باندې مې تاسو فری علاج کیږي نو الحمدلله مو ډیر مطمئن شو پرایویټ تقریبا 90,000 پورې 80-90,000 نه کم خو دې خرچه نشته او چې پرایویټ نور هغه سره کې 1,00,000 پورې کیږي او دې ځکه چې بالکل په دوره سہولت کې فری وشي دا خو ډیر غټ اعزاز خبره غریب سړی پر ډیر غږ ما دې خپل مور علاج په همدې شناختی کارډ کړی دا او تاسو سلام دا اطلاع درکو چې چیتم تاسو سونو تاسو علاج به په همدې شناختی کارډ باندې کیږي عمدہ دراصل صحت کارڈ